او د دې مخ سرزري بکې دوباره د افوز ادا شونډه د دې نه دا ما داسې لکه کانې د مخ له نه وادي چې روټه خراب ډېر په تکلیف باندې ډېر ف لکه ډېر دا سه وجه ډېر د خدای چې یو یي سو وس داس مې نشته دي د ګټي وړي مې څوک نشته دي مخې رستو مې څوک نشته دي یو د الله سره مې کومې چې خلکو را کړې وې مسلمانانو پښتنو ورونو هغه په مو لګي دي بچی دا رته و چې ستا په دې سترو کې دا دومره غټ غټ وخت کې وري بچی انګل په مې بیمار دی نو ودا گزارش کوم چې خلک موږ سره اندانو کې څنګه خپل پلان اپریشن وکړو نو موږ یې هم نه وړو چې دا پلان اپریشن کې نیونګا ډیر خوشاله یې چې خپل اپریشن وکړي بچی دا راته چې تاسو په دې کور کې د پلان سره څه کې مون مړه ده جی انګل څنګه چې د پلان دا خبره کې چې دې کړه دا یو نه واړی کړه دا بل نه واړی بچی څه د پاره د خېټې د راغلو د خېټې د ګټرو د پاره جی انګل زمونږ د ګټلو والا څوک نشته زه یو ما شو مور دې د قبلار دې امور مو پات شوی د نور ایسوک نشته دې زمونږ څوک نشته هغه یارو مې نه مونږ د خور یان یو نه یو پلار مې دې کله په یو په درګر سو چې راغو کله د بل په درګر سو چې راغلا ا سبا څه خبرې بچي ابو پسمه دا چې د نظر ټکو تاسو دې دبا کاتبه او د جسم تاسو تاسو بخلي دو او موږ له ار څه کړی چې خو چې کله نو بي واشه وي بدل د ګرات نه ته موږ مت نه اسو څه کوي څه نه کوي کله دا یو بدل کله دا بل پر لانیم دا پلان سره دا پاس منم دا لار الله دې را لخک بچی دا زمونږه کتون به دوه فائدہ ته څه ذکر کوي بچی دا تلګو خو دا دوه خو زمونږه کتون کو دا دا خو دا وګورم هر ټیم دا ذکر کوي ما دې ته خیال هم نو خو دا دې بچی په دې غوته باندې دا ذکر اسکار لپاره دا یو ماشين دې ځان ناغست دي بچی په دې باندې ذکر کوي چې څه سوځي په پکې ا سره پلار دا لپاره ا لار دا لپاره په وځي پکې بچی دره دوه چې مون مشتک نه ژوندې کنه ابا پات چې ویره کړه و پات شوی دا پلا د بیمارې نه مخکې کورستو مخکې و پات شوی دا او تاسو سم ماماګان ترونه خپل خپلوان وی سره سره لاس مدد نه کی بچی موږ یې سو کم نشته موږ یې وازی یو تاسو په زړه دغه یو ارمان دی چې زموږ پلا ټیک ټاک شي جی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے جتنے بھی ویورز میرے جتنے بھی پیارے ہیں میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں آج میں آیا ہوں پشاور دلزاک روڈ جو بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کے جو بچے آپ دیکھ رہے ہیں دو بیٹیاں ہیں اور ایک چھوٹا بیٹا یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں کمانے والا کوئی بھی نہیں ہے یہ چنگچی چلاتا تھا یہ پوری طرح جلس گیا ہے ان کی نظریں بھی کام نہیں کر رہے ان کے ہاتھ پاؤں بھی کام نہیں کر رہے اب ان کے لیے ان کے پاس آئے ہیں ان کے اوپر اب ان کا نظریں واپس بھی آ سکتے ہیں کیونکہ ان کے لیے مصنوعی آنکھیں لگانے ہوتے ہیں اور وہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اسلام آباد الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل پر جو وہاں پر ان کو ڈاکٹروں نے 2 لاکھ روپے کا بولا ہے کہ آپ کے اوپر 2 لاکھ کا خرچ آتے اور ہم آپ کا آپریشن کراتے اور آپ کی نظریں واپس آ سکتی ہیں ہم ان کے پاس آئے بیچارہ بہت زیادہ غریب ہے پوری طرح جلس گیا ہیں 5-6 آپریشن انہوں نے کیے ہیں کبھی ایک سے مانگا کبھی دوسرے سے مانگا کبھی ایک نے کبھی دوسرے نے لیکن اب یہ کہہ رہے بہت زیادہ یہ بہت غربت کے سہارے زندگی گزار رہے ہیں تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہاں اگر کوئی ڈاکٹر ہے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں کہ ہاں ان کے اوپر 2 لاکھ میں لگاتا ہوں ان کو لے کے آئیں الشفا تو میں ان کو لے آ سکتا ہوں انشاءاللہ روجا السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے خیر دی جی ٹک ٹاک درا دو چ نظر دے کار کی نہ جی نظر کار نہ جی ہاں او
تاسو لکه نه پوزه نه داسې ساه اخیستی شئ؟ په خوله اخلم حاجي. ښه، په خوله اخلي؟ هغې سره زما ټوله خوله دننه پخه ده. ښه اچھا ناظرین، میں نے ان سے پوچھا کہ آپ ناک سے سانس لیتے، سانس کیسے لیتے ہیں آپ؟ کہتے میرے ناک بند ہے اور میں سانس منہ سے لیتا ہوں، جو منہ سے میں بار بار سانس لیتا ہوں تو اس سے میری منہ اندر پک چکی ہیں. ہاں نو در تو جس طرح اللہ سم خراب دی دا ہو پورا تا سو آپریشن دے وکھلا جی من سلو آپریشن دا مخ کڑی دی او یوم دم لا کڑی دی یو دا لاسونو دا خپو کڑی دی شپگ آپریشن دا ماش وی دی دا استا دا سترگ باندې دا پٹے او دا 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 جی م م م م نا دا تا استا خیم لک دا ما بابا بند دی نو اوس دی کې فعلا لکه 50 رانه اوس پکې 95 ده. مونږ تلو نه غوې چې هسپتالونه لا بند دي، خو تاسو د پیسو بندوبسو کې چې تاسو ځان برابر کې هغه پورې به هسپتال کولو شي. د دې سترګې چانس شته دی او دا لکه مکمل سوځېدلې دننه ده لکه د دې وي دا به کولاو ګورو به که کېده خو سیده کني دا به دله سیټ کو دا سیټ کېږي او د دې مخ سرزري به کوي دوباره دا فوز دا شونډې دا دي نه دا د ما داسې لکه کاڼي د ما خوله نه وادېږي زه چې روټۍ خورم ډېر په تکلیف باندې ډېر لکه ډېر داسې یم چې ډېر د خدای عجز یم هېڅ وس دس مې نشته دی د ګټې واټې مې څوک نشته دی مخ یې رستو مې څوک نشته دی یو د الله اسره مې ده کومې چې خلکو را کړې وې مسلمانانو پښتنو وروڼو هغه په ما لګې دی د کور خرچه ده بچي دي دا ته را په غاړه دي زما هېڅ اسره نشته دا ټیم د الله اسره مې ده بس هغې ته پروت یم ما دې داسې ساتلي وو لکه د خوږ لاس چې مور یې مړه شوه اوس هغې در په در دي کله یو ته سوال کوي کله بل ته کوي زندگی تیرو مخلا مارنے چم کر دے دے ٹول سو دم پھولے پھولے چم بدل تک لگا کھوٹا کے فروتے بندیا نو شانتی دا وړ شور اس جاری ناستی دا ابو سے بکی کی دا مو خو اترم دشته ری چې سو کم مو زی چرتا کی نه و سره کی نو صرف یو ته یو مو یو دې کور کی. اچھا ناظرین، اس گھر اس خاندان میں صرف چار لوگ زندگیاں گزار رہے ہیں، جو ایک ہمارا بھائی اور دو ان کی بیٹیاں اور ایک چھوٹا سا بیٹا ان کے ہی گھر پہ ہی زندگی گزار رہے ہیں. ان کی بیٹیاں اس لیے رو رہی ہے، کہتے ہیں کہ ہمارا ابو ٹھیک ہو جائے، ان کا آپریشن ہو جائے، ان کی ان کے واپس آ جائیں. اور ان یہ جو بچیاں ہیں ان کی والدہ بھی پوت ہو چکی ہے، یتیم بچے ہیں، اب اس گھر میں اکیلے ہی رہتے. جو بھی اپنے تھے وہ ان سے بھاگ نکلے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اب ان کے اوپر مصیبت آئی ہوئی ہے، بیماری آ چکی ہے، یہ پورا طرح جلس گیا ہوا ہے. یہ اپنا آٹو رشکہ چلاتا تھا، اس میں اپنے بچوں کے لیے کمائی کرتا تھا. اب ان کے گھر والی بھی نہیں ہیں اور ان کے یہ دو بچے ہیں اور ایک بیٹا ہے. تو میں نے بچیوں سے پوچھا کیوں روتے ہو؟ کہتے کہ ہم کچھ بھی نہیں چاہیے، بس ہمارے ابو کی آپریشن ہو جائے، ان کی آنکھیں واپس آ جائیں. تو ناظرین، میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، ایک تو ہے یہ یتیم بچیاں اور ایک تو یہ بھائی بہت محنت والا انسان تھا، لیکن اللہ کی طرف سے جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور ہم نے سب نے مل جل کر اس کے ساتھ کڑے ہونا ہے. اور انشاءاللہ جو بھی ہو اس کا علاج الشفا انٹرنیشنل اسپتال اسلام آباد میں ہوتے ہیں. اگر کوئی بڑا ڈاکٹر ہے وہ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، میں ان کو یہاں تک لے آ سکتا ہوں. ان کو ہم اپنے ہاتھوں سے خود وہاں الشفا پر لے کر آئیں گے اور ان کا علاج میں اپنے ہاتھوں سے کروں گا. اور جو بھی ڈاکٹر ہو، جو بھی ہو، وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے لیے علاج کرنا چاہتے ہیں، پہلے میں ہوں گا، میرے پیچھے ہی ہوں گا، انشاءاللہ میں تابعدار ہوں. جو بھی ہو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام کے لیے مجھے دے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.